ټغوریه څه دي دا جی بیا ټغوریه ټغوریه چې پرون مې درته وی ډاکټر له مې بوزه په دې خوا دې خوا کمپیوټران نه کیږي سینه مې خرابه ده اخبار دې کتلې تا ته هم سرکوزیه په پینډی کې ویډیو ښه ډاکټر دی ډېر ښه علاج کوي ځه مړه علاج کوي ته سه چلته به مې بوزي سه پرهیز نه کوې پرون د دوه مجمې روجې خوړلې سینه به یې نه خرابېږي زه ستا نوکر یم نور څه کار به زما نه وي بس تا به په ډاکټرانو ګرځم نو څه کوې خبردار وګورې که خوله دې غلطه وخوځولې اوسه دې ځای ده بې غیرته زه د دې ځای ته چې پیدا شي پته له ما ډزې کړې وې بس بس ډزې کړې وې ډزې کړې وې نه به دې کولې که نه ما درته وایي چې ډزې وکړه زه په څه پوهېدم زه ډوله ستا پلار نه ما کې دې څه کار نشته ښه او نه مې زامن شته د غل دی نو ما به ټیک دې وینه کښې زپرې کړي اورې بس دغه شان خېمه بس دغه شان خېمه یو کس به م خواله نه راځې پرېږده چې مړ شم زما قسمت داسې دی نمرې نمرې مړه ما پالش مه لګوه غوښه هېڅ ضرورت هم نشته ښه که تازه بوتلم نو پرون به دې بوتلې وم زه به اخبارونه ګورم زما به نور څه کار نه وي اسې داجي هغه باډي دې ګورې پاتې نه ده بې غیرتو ستاسو په شان ځوانان چې وي نو پلار په اوږه ګرځئ تاسو خو ټیکسي راولم ها ټیکسي راوله چې ټیپ پکې استاد دا دې پیسه لګولې ته پنجابي د پښتو ګانې ولګوه زما د ټرک ډرایور قدر شنی بیا رډو ولګوه چې خبرونه واورو دا جی غلې کښېنه سړی دا خار دی پینډی خار دی دا څه بانډه نه ده چې ته ورته خپل فرمایشونه کوې مشر سړی ځان دې شرمولې دی ډرایور استاذو دی که کور یې غلی شې غلی شې غلی شې رنځوره په ډاکټرانو باندې څه کوې خو دغه مخامخ سلیماګانې دي فلم پکې وګوره زه یې کورته ښځه وختینی ګانه ولګوه هغه ساده ساده دی زما جانان دی مخکې ګوره وینه جنګې استاذ د میرا اوس کیسټ پکې ده مړه د خدای خاطر وکې د مزغو نه م خلاص کړم ظالمانو نه را سره نورې کیسټې شته او نه مخکې تلی شم بس ما بیل او تا وګټله معافي دېنه غواړم دله د مزغو علاج وکړې استاذ ته ولې د زړه نه تنګې خدای دې غر که نو د زرسانګې څه کیسټ پرې ولګوه که نه څه پی ای جاز کښې خو دې نه و کینولي خو موټر دی که نه ښه در سره شته خو نه یې لګې ډېر روان یې یاره په ایمان کو تاسو سره زما د زړه زور نوري بس تاسو پوه شئ او دا ګاډې پوه شئ مالم مازغه خراب کړه زه در نه لاړم ما معاف کړې ته بیمار نه یې مینټلې زه مینټلې مړه ته خو هم ټیز مه یارې